وخت کوم د مونږ د سدا شپ غره کې ولاړیو نور مرګ موږ سره اخته دي کار د پاره مونږ ول چاته خرګوش مرګوش یا سوی مو ویولو نور د نور مرګ موږ سره اخته دي سر د پاره اخته دي السلام علیکم وعلیکم السلام خپل نوم دی وایا زما نوم احسان ولی دی سدا شپ اوسیدونکم درته ول ته څل راخته دي دلته هم موږ ښکار لراغلی او یو دوه سوی مشتل یو ځګن کې کې بل مرګره دی دغه سر ورسدي او زه سي تاسو مو کته نو دی خواراله مونږ چې څه حال دی واور وریږي او ډیر خوشګوار موسم زه په واره کې څه خو غوي یاره په واره کې خدا غټه مزه کوي چې ګوړه دی سره خي جولي او کاسه او چمچا او بس روره دغه پکې وکي ته ته موته او ته کوچی شي او ته وي او رو حبزه شربت په واره نو بیان والله نو خدا او په ګرم خوراکونه دي په واره کې کم یو خوراک سره لګي یاره چې کله واره لویدلې مونږ غره راختی او سوی ول او سوی په خو غ ډیره مزه کوي ډیره مزه کوي دا ته وایي چې د خار لپاره څه سہولیات مطلب په کار دي ټول نومړی چې رئیس په کار دي روسیا چې رئیسي چې اغه در سي او روره د دې زګن کې پوری بوټان در سي د دې زګن کې پوري زکه چې دا واره د پدې کې منډه وره غورځيږي بم نو ښکار لا چټول او زار پورنۍ نو ښکار لا راتله لسې په زول خبره زه خو د حکومت نه دا مطالبه کوم چې مال یو چې رئیس راکی او یو دواره لسپیرا کی او روره یو اثر راکی چې په دې غار کې په ګرځما او ښکار په کومه او چې نه نو حکومت نظر سره خپې ما اخر کې به مرګر د پیغام ورکی مرګرو ته دا پیغام ورکوم چې پار زګن کې وې ځان را ورسوي خيسته موسم دی او واوره وریږي تاسو په خپل باندې نه او چې راځي نو خامخا غوړي چې تش را نشي چې هرڅه شو سره وړي خو ګډ وسره ولي کو چې لن وسره ولي زرا دلته موږ سره بل کاکا ولال دا غنن چې کوم دې ته پوښتنه کوو السلام علیکم کاکا وعلیکم السلام ستړي مو شي ظلمو خبردار چې لاس کال بعد دا واوره ولي دلا او ډېر خپل موسم دی او بعد ټول دا تماشه ولا راخدي دی غرته او مونږ هم پسې راغلي وو ښکاریان یو خبرداره چې چرې یو ډانګی را سره دی او سویم را اخیستې وه دوه ډزه پرې وکړو خو ورانه شوه لاړه ښکته خلک واله ډېر ګڼو او ډېر ښایسته موسم دی ډېر زبردست ده لس کاله بعد دا واوره ولې ډېره خوشحالي ده ماشومان هم ته خوشحاله دي وروره دا د غره د زناور هم خوشحاله دي او ښایسته موسم دی دې ټیم کې کم ګرم خوراکونه مزه کوي چې هغه سړی ځان له بهر کې حلوا پخه کې ګرمه او سوچا وړو کې لري پخ کړي ځان او د ښکار نه راشي که نه او ورته کښېن دغه په ډېره غټه مزه کوي په کې دا شی مزه دا کوي چې شهزاده ورته وایي که نه په دغه کې په اردو کې او مونږ ورته په پښتو کې لرې وو هغه ډېره غټه مزه کوي چې څه پیغام به ورکړي کوم که خلک چې پېښور کې دي یا چې کوم دی بار مسافر زه د پېښور خلکو ته دا پیغام ورکوم او کورونه شکری دا ملک هم خوشی کړی سپکې نه دی ملک ته مکه ډېر ښایسته ښکلی ملک دی والله چې داسې یو چکر نه دا مونږ چې نن راوالی که نه دا په اربونو روپو باندې نه پیدا کېږي چې اربونه روپۍ پنجابیان لګوي او په دې موسم پسې ناجوړه تاسو لاسې ښکلی ملک الله درکړی دی ظلمو کرایان هم نه شي ورکوي نه بلونه خلاصولی شي راځي د خپل وطن ته د خپل وطن آباد کوي او اوس دغه هم پکې دغه شو دا وزیر اعظم هم پکې نوی راغلی دغه هم بختور شو دا واورې دغه دغه هم الله وغورځولی السلام علیکم جی وعلیکم السلام څنګه چل دی ښه یې جوړې خیر دی نوم دې څه دی جی زما نوم لایق زاده دی ها دا ته وایي چې دلته څه را راختی ما و دې واورې دغه له راختی وو ښه ښایسته واوره شوې او ښکلی موسم دی او دې له راختی وا دې سو پسې او خو سوی راته میلاو نه شوي او دا کسان مسان نه سره اخته ټول خپ غب شپ باندې راخته او زبردست موسم دی واره کیستا اصل څه خوږي یاره مو ګرم ګرم خوراکونه خوخ دی واده رج کباب پی او غټي بوخي واده ورې دا هم خلک به خبر کی دغه تاسو پیغام ورکی هغه ته دا پیغام ورکاو چې سیده راشي واده ورې دا خو خسته موسم دی او کالام په شان موسم دی خلک کالام ته ډیر غټي غټي روپۍ لګي او تاسو راشي دلته واده ورې دا کالام نه دا موسم خدي ډیره مهرباني دا تاسو دا مرګرو دا خبري واورې دي چې هغه دا خبري وکړي چې را واور دا واور کې کوم دی مطلب موږ په سو په سراحتي او خرګوشي ته تاسو وای نو هغه ښکار په سراحتي او کسانو کې ویل چې موږ د سوي وشتري هم دي خو بهر ال ښکار مطلب کړی د سو نو دا چې کوم دی ډیره مزه کوي او کم خلک چې به خبر کړي دي نو هغه ته وام چې راتلی شي نو ډیر زبردست او مزیدار موسم دی نو ځان لاره ورسوي نو دا چې کوم دی یو شاټ غوندي ویډیو چې د شریکه کوي بل ویډیو پورې مالا اجازه راکړي د الله پامان.